دي عشان كل خبرة لا ده نو دواك هو جي بخير سبحانه وتعالى. السلام عليكم سجية تروني دام نو تيك تاك في أمي دلهم بيت بات في أوكو تيك أمني تاك أمني بيت أمني بات أمني نزلهم تيك كم تاك كم كم تيم كي تاسو بوا guest كوي ده هين سيرة جي بوم بوم بدي خاني سيرة بوسيرة ساتو دم أنا لول كم زي تراوانا دا أو تاسو بوا guest كوي ده نزلت جي زي ساتو دم أنا لول يوم تاسو بوا تيجي بدي خان كم زي تراوانا دا بس يوم ولا شان تي فيديو مسرب دخبل دخبل ده تروني دي زمان ده فارا تيار كبلا أبدي تيم كي تراوانا ما بس كمان ده باني ما ستوري ما خوب ميم نده كده او دا کو دې پوتا کې مو تکې نه دې دا داس د بارنس ټوکره کنا زمونږ ویډیو غانه لایک کړي شیر کړي چینل سبسکرایب کړي او کوچا ویډیو شیر نه تلا هغه زماده ترونه زوی نه سیدا کب شپ په لګو په ګپ باندې وخم کې کې نه زکه چې تاسو سره ګپ نه لګو مو تاسو نه الهه ځوان ورتي سو کو او کنا بیا مسر رابېږي خو کې مثال ته ورځي کو خو بنا دے کڑے بالکل اور تروی زامن ویڈیو گا نے پورے چینل لائک اور سبسکرائب کرا سا سپل چینل دے اور اخر سارا بیا مرتا پسار کیو کرسٹ شانتی شیر ان ڈالے کوا مضبوط پوتا کے لیے چرچا خدا دے رجا تا دغی خبر نہ منی زما پشانتی اس پوتا کے پور کے وسا کری اور ٹوٹو ٹوٹو تے لغلی سے اچ کا سارا دی پاس اور تروی زامن زرا وانے مر دے چر کے خیر سارا زمون گشو یا گشو نہ خیر نہیں اور دو دوارگانے کوئی چر خیر سارا لائک خیر خوشالے باندیو کی زکه دې کې د ډېرو غریبانو خلکو رزق دې سره تړلې نو چې شو خلانه شي نو هر سړي ته خپل خپل حق ملاو شي او چې شو خراب لاړه شي نو بیا دې کې د دنیا د خلکو رزق ته نو یو سړي ته هم مطلب هغه شان تیر سړي ته وي نو بس دې سره ډېرو خلکو رزق ته شاکر خبره لا ده نو دوا کوي چې بخیر سپخیر خوشالي کولو سره مو او الله پاک هم بخیر خوشالي سره ستاسو واپس خپل کور ته راوځي خپل وړو وړو ماشولا یو شیر دې زما دې سیډ دې ټول د تروړې زمانو ته ډالې وي زه په ګوتو نه پټې ګملوي نور يم ته ملګری د شا غل نه يم غر يم سر به مات شي خو دښمن ته بټیټ نشي زه د خپل بابا غانو غوندې نر يم چینل لایک او سبسکرایب دې چې چا چینل لایک نه کو سبسکرایب کو دا کار نه ستړي ځري نه راغل یا ساتي پدې بم په اودو باندې کې روما او هغه قسم له الوه سره کومه چې الله دې نکي د ګوړې چې درل په هوما.